چغې مه وهه، آرامه اوسه. د مینې لپاره د زیار وباسه. مینه کول زحمت غواړي ګرانې. بې شرفې رزیلې، هغه دې چېرته پټ کړی؟ نه ځولې نجلۍ، تا ته مې غلطه سیمه وښودله. شاهین مې مخکې دی، خو که په خپل وخت سره روغتون ته ونه رسول شي، د هغه مردي به ختمه شي. له ما سره لوبه مه کوه، ما سره لوبه مه کوه. رسیلې ښځې ځای دې را وښیه، مخې ته مې را ووځه. دې بې ادبۍ ته ګوره نجلۍ، تا ما ته کومه خبره کې زارۍ وکړې؟ راته دې وویل چې زه هغه سره مینه لرم، موږ دواړه واده کوو. خیر دی، داسې مه کوه. زما زړه هم پته وسوځېده. درته مې وویل چې یوازې راشه، دا واخله. موږ یو بل سره معامله وکړه. اوس نو ته باید لږه هڅه وکړې، نه ځولې نجلۍ. مخکې له دې نه چې د هغه مردي ختمه شي، هغه پیدا کړه او روغتون ته یې ورسوه. هم دومره د خدای لپاره، د خدای لپاره ووایه. خیر دی ووایه، شاهین دې چیرې پټ کړی؟ ستا مخکې یو جیګ غر دی، هلته راشه. د غره شاته مغاره ده، هلته یو. درځم. مه راځه. خلک وایي چې د ماینانو سترګې ړندې وي. رښتیا ده، هغې احمقې په ما باور وکړه. افسوس، دا کار اوږد شو. نه ځه قومندانې، زموږ تر منځ مه راځه. تاسو یو بل سره ډېره مینه لرئ، ډېر غواړئ چې یو بل سره واده وکړئ. اور چې بلیږي لوګې تخیږي، دا بې لوګې لمبې زما د زړه. ملګریا، ته ګونګې شوې، خبرې وکړه کنه. هغه ستونی مې لږ درد کوي. خاورې ریکړم چاته، نه ریکړم چاته، وکړم فریادونه امتحان ده او ابتدا ده. انجام په خیر چې انتها به څنګه وینا. انګار مې بیا د زړه تازه شو، سمود پس مې دیا رکړل دیدنونه. ګران د ګران ستا جدائی ہے، ستا جدائی ہے گرانا دا گرانا، گرانا دا گرانا.
اصلي اوصل سوا براكاته چرته جليلا كنت شا نا كوماندان صاحب نا اصلي تاتا وایم اوصل سوا براكا گرانه اتا چرته ورکا شوي اما خبره تام جواب نه ورکی مشا کیدای شي چې فریکوانسي بدل کړی وي ایا اونا صاحب اورا کښوا ادا بیا خلا جله چرته لاړه کیدای شي هغه رزی له خزي اصل غوله ولي وي احکار اده چې هغه جله په دام کې غورځوي ان شاء الله مخکې له دې نه چې نو وخت شاینا وصله پیدا کړو یا الله اسونځه یو دان دوه برابر شوا ان ګورو چې له دې نه ورسه نور څه کیږي زر کاوي چې زو د معلوماتو سرچینه باید بیا کنټرول شي لکم کلی نه چې خبر راغلی و سنګوریان هلته په دام کې ولوېدل هر ډول خلک پیدا کیږي دا چې په چا باور وشي او نشي موږ نه پوهیږو معلوماتو باید کنټرول شي ډګروال صاحب د عملیاتو بنسټ په اعتماد خودل شوی پام کوه چې دا خبره هیڅکله هیره نه کړي خائنان کیدای شي چې زموږ منځ کې هم وي کم کسان غواړي چې دا جګړه ختمه شي او ډیر کسان غواړي چې دوام وکړي بله د سازمان د لوړ پوړي چارواکي جمال نومیزای په ډاګه شو قمندان صاحب استخبارات قطعي دي د سیمې مسؤلینو تایید کړی ده هو قمندان صاحب سامه ده از اوس راځم فکراته از باید استخبارات ته ورشم زه هم قمندان صاحب ته د چای وسکا خاتم شو قمندان صاحب د سازمان د لوړ پوړي چارواکي جمال نومیزای په ډاګه شو قمندان صاحب استخبارات قطعي دي د سیمې مسؤلینو تایید کړی ده زه هم تلم قمندان صاحب ته د چای وسکا په ځانګړي ډول دا ځایونه ډېر مهم دي ټول کمپونه دلته دي سمه ده پام کوئ چې دا سیمه دي ونه ګڼوئ له هغه ځای نه چې کوم استخبارات راځي هغه تعقیب کا دقت دوام ورکئ حالات څنګه دي ګولګای او لټوئ قمندان صاحب د مارتول عملیات تیار دي موږ مجبور یو چې د جمال د نیولو لپاره لاس په کار شو د دې کار لپاره دوه ساعته وخت لرو قمندان صاحب پوهیږم لومړی برید مرا چې شاهین ستاسو ورور دی زما هم اولاد دی خو موږ مجبور یو چې جمال ونیسو پوښم قمندان صاحب قمندان د مارتول عملیاتو لپاره بیړه کوي وی ویل چې موږ دوه ساعته وخت لرو ماشا اوس موږ د هغوی لټول پیدو بیرته وګرځو زر کوئ چې ځو سب لاټی دی ګران د ګران ستاسو ځای هوي ستاسو له هغه نه خان وشتون کې سره وخت ځای کول پرېدا بس اړ یو ولا کار ختم کا ادا زموږ د نه خان وشتون کې مسله ده تاسو کار ملارئ جنرال د جمال ځای پیدا کړئ
عملیاتو ته تیاری نیسی موږ مجبور یو چې د جنرال کار خلاص کړو دې سره مې کار خلاص کړم بیا درځو دغه چا اخیستل نور پرېږده نه د قمندانې خپل کار باید وکړو ته دې خوله بنده کړه د هغه حال ته وګوره څومره ډېره برېښنا مو ورکړه سخته شکنجه یې ولیده پیچکاره یو نور درمل تا خو د هغه ژوند د تل لپاره تباه کړه نه ځه خپل غچ دې واخیسته یعنې ته وایې چې ماضي یې ختمه شوه هو داسې چې ده نو دا کار به یې بیخي پایلې سره پای ته ورسوو دا خپلې هغې احمقې کوژدنې ته د ماینونو سیمې کې سپارو دواړه به ټوټې ټوټې شي شاهین خپله مردي له لاسه ورکړي ژوند نشي کولی بس دی بس دی لوبه دې بس ده قسم خورم که په شاهین څه وشول نو چغې مه وهه څه چې زه درته وایم حماسې وکړه ما ته غوږ شه اوس د هغه غره نه شمالي خواته راشه د هوارې ځمکې مخامخ ته پیته وګوره هلته باندې خرمیشتونکی ووینې باور نه کوم په تا باور نه کوم وخت مه ضایع کوه هغه وخت له روغتون ته یې ورسوه که نه نو هغه به خپله مردي له لاسه ورکړي واده کول به دی ماشومان پیدا کول به دی ټول یو خیال وګرځي سمه ده راځم خیر دی مرازه اصلي مرازه اصلي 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 اما شاز لامی ولیده حال دادا اصلی آقا سکوی مرشا حال داز مکه که ماینو نخاخ شوی سازمان حال دا ماینو نخاخ کنی اصلی اصلی وده ریگا جلیلا جلیلا مخیشا اصلی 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 وده ریگا اصلی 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 وده ریگا اصلی اصلی وده ریگا اصلی وده ریگا حال دست مکه که ماینو نخواه شوی اصلی وده ریگا وده ریگا از مونگ ده سر بلاوی هم ده ماینو نوزای تر اغلال لده اینه خوان داخلو خدایا تلا آقوی سرم راستا وکا دلتا راشا دلتا از مکه که ماینو نخواه شوی تلیوانه شوی اصلی تلیوانه شوی تلیوانه شوی جلی نا اصلی ما اینو ندی وزرگا اصلی اصلی ابی شرفانو هاگوی پوشول صبر کوی صبر بکی داسې نه خطه نشو کولی مون خرابه وی پروت وکی شمالی لوری تا وګوره نخان وشتن که لیده لشی شاهینا رازو شاهینا اصلی پام کوا اصلی پام کوا ها خوی دلتا رازی و بی غرزه وی وګوره چی دن خان وشتن که حالت سنگه ده شاهینا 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 بدای چه وکره انده شاهینا لاته خراب کرده ده به شرف رزیله میدان در اوزا در اوزا نخان وشتون که ده واقعی سه اصلی خو ما ده حقی مردی ختمه کرده به زیا شاهین سر ده واده کولو خیال مگوره نور نو شاهین یا جوان دای مرده ده اصلی اگورا گرانی ما تا خواکشم اتا پا هنگی رزیلی ما ورمه کاسم اتا هم درنگ حق دروغ وین زرکا بای زرکا بای هم دوست رخنون تزو شاهینا زرکا بای زرکا بای انشاءالله چه ده غیر از این خبری دروغ ثابتیگی
چې ژوندی پاتې شوی دی د خدای شکر دی. یو قوي ځوان دی خو ډېر یې شکنجه کړی. کیدای شي چې د برېښنا اغېزې په ځان کې پاتې وي او په وخت سره به معلومه شي. رواني حالت به یې هم لږ څه خراب وي. د یو مودې لپاره باید آرام وکړي. شفا دې وي انشاءالله. چې کوم برعکس کار نه کېږي شاهین زغمي، انشاءالله هر څه په خیر تېرېږي. ډاکټره ته غلی پاتې ستا په اند د نازا خبرې به رښتیا وي؟ ماشه دا به د وخت په تېرېدو سره معلومه شي خو حالت یې خراب دی. اوف از یو ځل ګورم. دواړه ځوانان دي، ښه کار به ونه شي. څه خبره ده ډاکټر؟ څه وویل؟ کومه خبره نشته. یعنی ښه دی. همدارنګه ته ولې د هغې رازي له نازا خبرو ته ډېر فکر کوې؟ هغه دروغجنه ښځه ده. دا شاهین دی، زموږ نه ښه روشتونکی دی، تکړه دی، زغمونکی دی، پدې هېڅ هم نه کېږي. دا دی په هوښ هغه جلی. اها په هوښ هغه یې حالت یې ښه کېږي. اصلي له خدای نه ډېر شکر کوم. زه چېرته یم؟ اصل ته په روغتون کې یې شاهینه. په یاد راوله هغوی ته تښتولی وي. شکنجه یې درکړه، برېښنا یې درکړه. نور درته څه ووایم؟ صبر وکړه، صبر وکړه، زه بېرته راځم. ماشا راځی راځی شاهین به هوښ اخلی. راځی زما ګرانه زمریا. زمریا څنګه یې؟ شفا دې وي شاهینه. قمندان صاحب، جنرال صاحب ته به راپور ورکړو. قمندانه شکر خدای ته ژغورل شوې. له زندانه خوش شوې؟ او ژغورل شوم. بخښنه غواړم چې خبر مې درنه شو کړای. له خدای نه ډېر شکر کوم. شاهین ورو چیرته دی؟ کوټه کې دی. راځه چې وی ګورو. زینب ستاسو ولاړه ته هم لاړه شه. ما ویل چې ته ښه یې. خیم خیم بیخی خیم ایس خبره نشه زلاره شد. ایره خوش آلاشم قماندانا. شفا دیوی جلیلا لده جلی سر دیر باید چلان که وی قماندان سای زپ داسی ساسیتی شیان نپوهیگم. سنگه چه نورو سر چلان کم حقی سر همه ماسی چلان کهو. گوره تا بیخی بلده ولیه. عملیات دی قاغاز پر مخ دیر خطایر کردی. د مارتول دی عملیات لپاره بټنې ته فشار ورکوو. سنگوریان باید نن شپه له سرحد نه تېر تر څو چې عملیات ختم نشي. د استخباراتو ډله د قرارګاه نه لرې نشي. قمندان صاحب دا سردار دی. آن له غږ نه یې پېژنې؟ یو وخت ښځه او خاوند وو. د شاهین حالات څنګه دی لومړی بریدمنه؟ د خدای ډېر شکر دی شاهین له مرګ نه راوګرځېده. تاسې هم داسې وګڼئ. نور نو شاهین یو ژوندی مړی دی. مونږ تیار یو قمندان صاحب، ستاسې امر تقدمه یو. زر تر زره قرارګاه ته راشئ. ډله دې م ځان تیار کړي. امرم پر ځای کېږي قمندان صاحب. ډاکټر دې ډله تیاره کړي، زه موټر کې یم. شفا دې وي شاهینه وروره. خدای په خپل قدرت سره ساتلی. ها ژوندی اوسې خورې؟ انګور ازما ذهن کې یوه ډېره لویه پوښتنه ده. ادا وایم چې هغو ځناورو اته څنګه ونیولې؟ د هغوی لاس کې څنګه غورځېدلې؟ هو ووایه، زما ذهن کې همدا پوښتنه راتلله. د هغوی لاس ته څنګه ورغلې؟ زما له امله. ما غوښتل چې قمندان له زندان نه خوشې شي. ستا له امله وشول زینب؟ په هر حال په یو ډول یې ونیوله. زینب په زندان کې زما اوسېدل او د ترهګرو لاسته د شاهین ولیدل یو بل سره څه اړیکه لري؟ ځواب راکړه. قمندان صاحب څه خبره نشته، هر څه ختم شول. شته شاهین شته. ډېره مهمه خبره ده. که څنګه زینب؟ ځواب راکړه زینب. قمندانه د هغه دلګي مشر خور نه وه. ترهګرو زما ورورې سر کړی و. په هغه وخت کې چې لیبرو راغی هغه بې هوشه کوم ورور یې راته ووژه. وسله یې همدا هغه په لاس کې کېښوده او ما ته یې د دې ګواښ وکړ چې تور یې په جلیل ور ولګوه زینب خوري.
تو ولی ما ته دا خبرې کوې؟ دا خبرې پولیسو او عسکرو ته ووایه کنه. نشم کولی. ته زما شاته وګوره، هغوی هر ځای کې ما څاري. که عسکرو پولیسو سانن والی ته د تلو هڅه وکړم، سمدلاسه مې وژنې. ته څه فکر کوې چې زه ولې ویل تا سره خبرې کوم؟ که پوښتنه رانه وکړي ورته وایم چې خپلوانه مې ده. ته ولې دا خبرې ما ته کوې؟ قومندان بېګناه دی، خو زندان کې پروت دی. ځکه چې ته له ما سره مرسته وکړې. د هغو ترهګرو ځای راته معلوم دی. که هغوی ووژل شي، زه هم حال وایم جلیل ورو ژغورم. هغه ترهګر چیرته دی؟ زه سردار قومندان ته وایم نازلي، پام کوه. هغوی هر ځای کې کسان لري. که ډله حرکت وکړي، هغوی غبرېږي، تښتي، وروسته بیا ما پیدا کوي، وژنې مې. جلیل ورور به هم په زندان کې پاتې شي. قومندان څنګه وژغورو؟ ډله کې داسې کوم کس شته چې راز وساتي، پټ لاړ شي، هغه ترهګر به وژنې. ډله کې مې د شاهین په نوم یو کس ولیده، ډاډمن کس ښکارېده. ما هم شاهین ته وویل، له هغه نه مې مرسته وغوښتله. شاهین هم ومنله، هغوی پسې ورغی، بیا ونیول شو. ها زما یوازینۍ ستونزه ستا ژغورلو، قومندانه. ما ته دې ولې ونه ویل زینب؟ سمه ده، تاسې هم خبره ډېره اوږده کړې ده، خو په ښه نیت یې داسې کار کړی. ډاکټره، ته قرارګاه ته لاړ شه، ډله تیاره کړه. ته هم مخکې شه زینب. قومندان صاحب، داسې مه کوئ قومندان صاحب. هیڅوک دې که کار نه لري، هیڅوک. وزه په کراره وروره. الله الله، دا لیونی دی، څه دی هغه؟ ما ته هم هیڅ ونه ویل. لږ پاتې و چې شاهین د هغې له امله مړ شوی وای. مخکشه زلال، مخکشه چې ځو، مخکشه، مخکشه زلال، مخکشه. هله راشئ، دا څه رقم خلک دي؟ په خای لرشا. توبه توبه، ته لیونی شې. ځواب راکړه، ته داسې څنګه کولی شې؟ ها، ته څنګه کولی شې چې شاهین د هغو رذلانو لاس کې وغورځوې؟ ما د دې لپاره داسې وکړل چې ته له زندانه خوشې شې، قومندانه. بس دی، غلی شه. درته مې ونه ویل چې له ځاننه به په پورته کارونو کې کار نه لرې؟ ها، درته مې ونه ویل چې پټ کارونه مه کوه او راتګ دروغ بروغ مه وایه؟ درته مې ونه ویل که داسې کارونه دې وکړل، دا کار خرابېږي؟ بد نیت مې نه درلوده، قومندانه. جلیله، قومندان صاحب، د دې ښځې له امله لږ پاتې و چې شاهین مړ شوی وای. جلیله، شاهین ما هلته لېږلی و. تاسې لېږلی و؟ ته څنګه فکر کولی شې چې شاهین پرته زما له اجازې نه د هغو ګیدړانو کور ته لاړ شي؟ جلیله، زینب خور سره د خبرو کولو نه وروسته ما ته راغی، قصه یې راته وکړه. موږ کلي ته تلو، ما فکر وکړ چې شاهین به هغوی ونیسي، خو ونه شو. په دې کار کې زینب خور څه ګناه ده؟ د دې یوازینۍ غوښتنه د زندان څخه سر ژغورل و. آخر هم په دې کار کې بریالی شوه، نازله افشا شوه، ته هم خوشې شوې. کارتونه راکا، هله زر کوه، وخت مه ضایع کوه، زر کوه. هله زر کوه، زر کوه. ته دا واخله. دا مړی ورکا، داسې رڼې رڼې زما مخ ته مه ګوره، وایه خله شاته باغچه کې خښ کړه. عادت کېږي دې شیانو سره، یا به دا کارونه کوي یا به له دې نړۍ نه ورکېږي. ته دواړو سترګونه زه قومندانې. قرارګاه ته د ننه کېدلو لپاره تیار یو. د جنرال کار خلاص کوي، در مالیه تل په میز کې وي، ډېر پام کوئ. ته سترګو قومندانه. له دې سیمې نه سرحد نه تیر شئ او له دې لارې کم ته دننه شئ. هر څنګه چې وي، باید جمال ونیول شي. د بیرته ګرځېدلو لاره مو د ځنګل نه تیرېدل او ویران غره ته رسېدل دي. هلته یوه چورلکه راځي، تاسو هغې ته په تمه شئ. واخیستل شو. امرم پر ځای کېږي، خو منداسه
لاندې کته شي موټر ولټوي مخونه ملوسکای ستامه خپل په خپل شوه ده خوري مخ مې جو بل داس کرا ورورا نو څه کچ یو ځلې وګورم سمه ده زی لاړ شي دا څه کار است قرار دا څه بل دی پاره یې ځنی وخت ورور میراته ویل د دې عملیاتو جزئیات په دې دوسیه کې دی ویل ولا لماین ځای ویسا امرو پر ځای کې قومندان صاحب مهرباني وکړئ خدای په امان ملګری مخه مو ښه دلتا سکوای مه سکو دلتا دنه نه کېدل مانا دی دی باندې ووزه نه خنه غوړې بیا داسې نه کېږي ووزه په دې عملیاتو کې کومه ستونزه پیدا شوه او یا ونیول شوی بل څوک تاسې سره مرسته نشي کولی پوه شوم قومندان صاحب د شاهین حالات څنګه دی د یو څه وخت لپاره باید هغه ارام وکړي قومندان صاحب قومندان صاحب که اصلا پاتې شي ساتنه یې وکړي ښه به وي سمه ده ولې نه خدای دې ستاسې مل شي ژوندی اوسې قومندان صاحب قومندان صاحب حق مو وکړئ بخلی مې دی زویه خدای دې ستاسې مل شي ژوندی اوسې قومندان صاحب ستونزه پیدا نه شوه قومندانه کار دې ته پاتې شوه چې جنرال درمل وخوري کیدای شي چې تاګ مو وي او راتګ مو نه وي که څوک غواړي چې له دندې نه وتښتي نو همدا اوس دې ووایي له خپلو کورنیو سره د لیدلو لپاره 15 دقیقې وخت لرئ خو څوک باید پوه نه شي چې تاسې چیرته ځئ هیڅوک باید له ځان سره مه خبره ونه اخلي ډاکټره آزر کوئ تکړه شئ هلکانو اټول مخابرې راکئ داندا پټا ده کنانو نه مې اخیستلی تاسې خو پوهیږئ زر کوئ موټر ته پورته شئ زمریانو زر کوئ پورته شئ دوی ټول ځیر ته ځي ځلال ډاکټر څه وویل حال نه وایي ته خو پوهیږي خدای دې د ټولو مال شي خدای دې ورسره مرسته وکړي زینب
قماندان صاحب سیما آرام ښکاري په خپل وخت سره کوم لاره چې ښودل شوې له هغې لارې نه به سرحده تیر شو. رازا گلگایا و پاڑیکا کی دے دیس میرا پورن لتا سر دی ہو ما سر دی میرا بانی وکر گلگایا و ایوا راتا دستون دے مختزو لگ مخ کله سرحد نه تیر شو قماندان صاحب سامه دا گلگایو تر سو چې میلمه پیدا کوي اړی کنی ول بندو پامرم پوشو میوا خدای دې له تاسو سره مرسته وکړي آمین. قماندان صاحب قماندان صاحب قماندان صاحب کوي قماندان صاحب امبولانس را وغواړه زر کوي اجل لگ بیڑا وکای بیڑا وکای بیڑا وکای حالا سر کبای ادا خزو پورانی با بی تفاوتا جوان وکری شاہینا اللہ اللہ جنرال روختون در آبل شو ساما دا نور نو سلاخیت زمان گلاس تر آخی رازا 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 اپاو کئی شاہینا شاہینا تو چھر تا دے در تا میں وویت چھر تا دے شاہینا نو پو ہیگم آسلے شاہینا پتھائی چکڑی دی دو دوی حالت خراب شوائی لدینہ بخم بطر شی او بارد دلگی مشر ڈاکٹر او دے سردار دے توڑ سن گریان یا یو لمن زورم زیانو کی پیرا داران ولاد دی ٹول باید پراتا لکم غاگ نا ختم کو کده کم راز غاگ باشی کام که پنزو سل تراغ گردی ٹول پمونگ برید پایلا بی مجاہدہ سعیدہ عمر بکی قماندان سای دا حال کاند چاڑو پا کاراولک مہارات لری ڈاکٹران کلا شمونگ پیرا داران ختم کرد تل نورو کسانو سارا کام تا دنا نشک شاو بیدن اساما دا مشان دیکھنا مکاوا جلیلا زو Thank you.
شپه هوا ډیره سړه وه سړه مې وشول ستا څنګه پوښتنه ما کوه زما هم سړه وشول کمپلې نه راکوي د څه شي کمپلې ته څه ډول خبرې کوې په دې کمپ کې کمپلې له کومه شوې څه خبره ده ډیره سړه ده مړ به شم څه خبره ده کارت او ګورا د ګیدړانو ډله اوس خبرېږي ا دا څه شلای دی ا تا کوم بریټ شلای کګ دې نورې حمدي قومندان صاحب د جمال کګ دې ته باتر ټول ورسته لاړ شو چورته مرسته کوونکې کسان را نشي جلیل ډېر پام باید وکړو هغه د سازمان لوړ پوړي چارواکي دي خې ساتي ا ته کې ټول لوړ پوړي چارواکي دي ډاکټر دا کار کار ما غنا جدي دې سم ده تاسو هم دا سپتا ما شي ا سم ده ماشا شرفانو خبر ده ملګریا خبر راغی د ترکیه دولت د سنگریانو ډله له ساحل ته تیریږي په کمپریت کوي خدای دې تاسو ته خپل سزا درکړي دا سړول خبرې دې چې ته ماته وایې خدای مو به خوبه سي زمونږ ملګرو حتا وکړه چې د عملیاتو مخونې سي خبر یالي نه شو سماده سماده تاسو خپل دولت ته خبر ورکړي ورته وایي چې ترکیه اسکر له سرحد نه تیر شوی موږ هم لا غزای نه سم دلاسه وځو خدای مو ووهه خدای مو بخښین کا اده دوی خورا ورسه ده اما څنګه شو په میدان کې یو غازی آزادی دی فراته له شمال له ټولو ورځ نه ودارے گئے
صبر وکي صبر وکي داسې مکه وي سمه ده زه تسلیمېږم جلیله ډزې ونه کوي زه تسلیمېږم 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 په ګنډوشه تاسې د ترکیه عسکر یې دې ته وګوره آفرین ته څومره هوښیار یې غلی شه زه عملیات چې وایم زه عملیات چې وایم د درملنې لاندې یم خبره ده سما ده بے شرفا ته جمالی هم دارنګ یو ځنا ور همې ډاکټر دا جمال ته ها زه ډلګه مشر جلیل یم ته ماتا صاحب خرابای وایا نه نه ته ماتا ته بو جوړون کې وایا په دې سره به تکه پوشي ته ما واجلې ها تر اوسه پورې هغه حالت نه رسیدل رسیدل وارم کبا وارم کبا وارم کبا خبره وکا زما صاحب ما خرابا وا کچر د کوم به ځای حرکت دی وکیا کوم چلا کی دی وکړه نو زړه باندې نسو صاحب جلیلا زړه دې ځای نزور مونږ باید له سرحد نه تیر شو او چولا کې ته ځانو رسو امره پر ځای کې کوم نن صاحب پاسېګه ما چیرته بیاي زه به ګناه یم یادګاری انزور اخی سره تر بیایو مخکې شه مخنه غواړم پایواز ته اجازه نشته د جنرال صاحب لا ته ډیر اندېښمنم ډاکټر صاحب معلومات اخیستل غواړم اوس مهاله حالت لک خراب دی مایناتی کیږي کله حالت خرابې دوه لمل پیدا کونو درملنه اسانیږي ژوند دی اوس ډاکټر صاحب تاسو هم شاهینا توی سمدا مهمه ندا ته شاهینا خیم خیم ډاکټر چیرته دی هغه والی نه راځي زه غواړم ډاکټر سره خبرې وکم ته اندېښنه نه کوي چې هغه د زیلې په تاسو کړي اصلي ګوره زه نه غواړم له تاسو سره د دې موضوع په اړه خبرې وکم سمه ده شاهینه خبرې نه کوم زموږ د کسانو نه کوم خبر شته نه خو کېدای شي چې له سرحد نه تیر شوي وي زمو ولی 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 خبره مکوا خیر دې راته وای چې ما چیرته بیایې تا خو ډېرې خبرې کوي مخکې شه زنه شه فاتګه فاتګه زه عملیات شوایم زه نه روغ یم ته ما سره داسې په خپل خوخه چلا نشه کولای نه په نور سم پوهېږې توشاکه برستن بالک غواړې فاتګه فاتګه جلیلا حالکانو هم سړی شوی دی لګا دما باید وکړو حالکانو دما کوو سیما دې هم نړیلاندې راولی امرم پر ځای کېږي قومندان صاحب زر کوي هر څوک خپلې دندې ته لاړ شي اګوره قومندانه قومندانه زمو والی ونیولم ها غلی شه کوم ځای کې چې موږ ته چور لکه راځي تر هغه ځایه نیم ساعت لاره ده تر هغه ځایه نشی رسېدلی غلی شه بې شرفه اپا تیګره پرې سر والم ها ماشا زه یو څه وایم موږ جنرال ته راپور نه ورکوو کله چې د چولاکې د ښکته کېدلو ځای ته ورسېدې بیا اړیکه نیسو اوس اړیکه نیول مانه دي سمه ده
دقت. د جنرال روغتیایي حالت ښه نه دی او د یو څه مودې لپاره باید په روغتون کې پاتې شي. د سیمې د قمندانۍ په امر سره زه د هغه د ځایناستې په صفت پیژندل شوی یم. تاسې ټول زما د امر لاندې یئ. اوس نو ما ته د مارتول د عملیاتو جزیات راکئ. امر هم پر ځای کیږي. دنده می ترلاسه کړه. غوږ نیول مه بند کئ. د جنرال حالات تعقیب کئ. وروسته له دومره کارونو نه هغه ته د ژوندي پاتې کیدلو اجازه نشو ورکولی. راځه. د مارتول د عملیاتو جزئیات قمندان صاحب. څنګه یار له سرحد نه تیر شوي که نه؟ همداسې ده قمندان صاحب. جمال یې نیولی؟ نه پوهېږم قمندان صاحب. د جنرال په امر سره تر څو چې هغوی د چورلاکي ځای ته نه وي رسېدلي هر ډول اړیکې منې دي. ښه، که جمال یې نیولی نو د عملیات د پلان له مخې اوس به هغوی چېرته وي؟ د کووا په سیمه کې به وي قمندان صاحب. د بېرته راګرځېدلو لاره یو هغه ځای دی. ګورې تاسو غلط سړی نیولی دی. رښتیا وایې؟ ته خو سم سړی نه یې. مخکې شه. زه نشم تللی. پاڅېږه. څه خبره ده جلیله؟ د دې نال ولیدلی دی قمندان صاحب. ګورې زه عملیات شوی یم، ناروغ یم، پښتورګې مې کار نه کوي. ګوره په رښتیا چې اوس مهال مې په تا ډېر زړه درد کوي. راځي له بې شرفه. والله بله چې حالت مې خراب دی. زه نور نشم تلای. پوه شوی؟ اوس تا ته هایلاکس موټر راوړو. ها پاسېږه پاسېږه. ګوره اوس دې په دې سر ولم. پاسېږه جلیله. سمه ده قمندان صاحب، آرام اوسېږم. ما دې ته مه مجبوره شه ستا د وژلو مخه ونه نیسم. له بده مرغه چې زه یو ترک عسکر یم، زما دنده او ایمان دې کار ته اجازه نه راکوي. اوس نو ماما بې صبره کوه، سړی شه مخکې شه. مشا په دې که نو څه خبره ده؟ دلته به یې خاک کو لاړ به شو. کوم امر شما ته شوی؟ د هغه له مخې زه باید ناروغ وسپارم. تاسو غلط سړی نیولی قمندان صاحب. دولت ما پیژني. زه غواړم چې سازمان نوره جګړه ونه کړي. زه غواړم چې وینه تویدل بند شي. دې ته وګوره، دې ته وګوره، ته څومره ښه سړی یې. په اسانۍ دې څوک نشي پېژندلی. پرېښته ده، بېخي یوه پرېښته ده. دا ډول خبرې دې هغه چا ته وکړه چې په ښه او بد هېڅ نه پوهېږي. د رضالت نه ډک جماله، موږ پوهېږو چې ته څوک یې. د سازمان ټول عملیاتونه او کارونه ته پلانوې. والله چې دروغ دي، والله چې دروغ دي قمندان صاحب، په خدای چې دروغ دي. خلاصه موږ ستا په لوبه کولو پوهېږو. زر کوه پاڅېږه، پاڅېږه، زموږ وخت مه ضایع کوه. زه عملیات شوایم. والله چې حالت مې خراب دی. تاسو ته وایم چې زه عملیات شوایم. قمندان صاحب، تاسو دوام ورکوئ. زه دا جوړوم، په څلورو پښو یې روانوم. جلیله، یو کس دې دا بوزي. زه وړم قمندان صاحب. بوزه بوزه. جلیله امر وکړئ. زر کوئ. امر پر ځای کې قمندان صاحب. بې شرفه رزیله، زه بالا تا سره ګورم. د دې ټولو حساب یې یو د سره کوم. جمال قمندان هم تښتولی دی. ټول سرتېري وژلي دي قمندانه. هغوی په دې ځای برید کړی دی. د ترکیې دولت د سنګریانو ډلې برید کړی. خبر را ورسېده چې هغوی د کووا په سیمه کې دي. جمال له هغوی نه واخلئ، که نه نو سازمان ختمېږي. سمه ده سمه ده. هر څه پرېږدئ، ځو. زر کوئ. عملیات کیږي، حرکت کو. ای
جمال قماندان و تختول شو توله ډاله ده د کواسی میتراشی سما ده پور شو منګ ابرازو سرتیریا یوا گل گیاو دوا مرکا گل گیاو ملما مو واخستا مونگ تاکل شوی زای کیو گوشم چور لکل آرکی دا پتا ماشی درستی گی دست کرو ڈالا پا گیگا که دا جمال قماندان همور سارا دای وامالی دال کلا بند کهو یه بریت پکهو قماندان سیب حقا در اقلا رازای رازای چون لکر اقلا رازای حضر کهوی چون لکر اقلا قماندانا حقوی جمال قماندان تخته بی اخبال حیبات نگرزی رزیلا تا باید خوشحاله شی تاکل شو ویزای کیو سنگوریان مولی دلغواری چه خکتا شو پوشم دخکتا که دلو اجازه شتا دخکتا که دلو اجازه بیرتا واخیستل شو بیایی وایم سام دلا سرا وگرزی اغویده امال تپاتشی بیرتا را وگرزی دگر والسه با امرم پونشم بیایی تکرار کهی دخکتا که دلو اجازه بیرتا واخیستل شو اغوی همال تپا غیسی مکی پریدی شرایط مناسب ندی نوری نمانست شوای بیرتا وگرزی پوشم مانگ بیرتا گردو دانو سا خبر آده چی بیرتا گردی ایدی دوی کورانه ایم تشتا ولی دان کماندان صاحب دست سنو کنید بلیوکان خو مانگ ولی دو همداز آی تاکر شده چورلا کلارا اوامیلی دلا برید کهو کماندان را اخلو یوا گل دایاو چورلا که بیرتا وگرزی دا بیای وایم چورلا که وگرزی دا مانگ پورتا نکلو شرایط مناسب نو نوری نمانست شوائی چورلکه مجبوره شو چی بیرته وگرزی اصلا دستشی شرایط مناسب نوال دوی سکاوی زمانگا صاحب خراب آوی اللہ مکسر ازد کاوی شرایط مناسب دی ده چورلکه ده بیرته گرزیده لولو پارا چه امر وکه جنرال راو گواله ها سر خبری کبم امر ما وکه دگاروال فکره تیمورتان دگاروال صاحب کولیشی شما خبره جنرال تاورکی جواب منفی دی جنرال رختون که دی پزای زکار کوم ماشا حال تا اصوگ را روان دی ترهگر را روان دی قماندان صاحب موزه و نیسه شا تا گرزو شا تا گرزو در که بای یوا در ترهگر رو جدالو لخواه کلابان شو چولا که زر بیرتا روالی گای کانو نودل تا یو یو جل کیگو قماندان صاحب شرایط مناسب ندی بکمال آره چی تللی ای همه غصی راشی اڑیکا پریکا کماندا صاحب څه شوی ادا وسه خبره د کماندان صاحب ماشا از مګ کماندان څه شوی کوم خبره شا نک دیکی که قماندان صاحب قماندان صاحب سکه او با کمالا را چرا بلیو خاما غزو بیرتا نشه گرزه دلائی ما خوشگه جه لارچا از با هم ده سر تیرو مخوانی سم غلیشا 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 داتا سمرا خفکر لاری زنا ورا ورکشا خپل مرمه بیزای اوانه کار آوائی هر چوک دل خپل مهماتو نسما گتا پورتا کی زر کوای زر کوای حرکات کوو زرکاوی زرکاوی بیڑا وکای بیڑا وکای زرکاوی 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 بیڑا وکای قماندان صاحب سنگوریا نشی کولی چه پاغو کم امکاناتو سر پرتل جرلا کرا وگرزی آن دیکھنا مکاوا سنگوریان پویگی چه بیرتا چندرا وگرزی نشی کولی قماندان صاحب موږ پوهیږو چې هلته له زرونه ډېر تراکر اوسیږي کومې سخبارات او معلومات چې موږ ته راغلي هغوی ټول
دکو واسی میتره طول شویدی دزار و ترگر و مند که گیر پاتی دی خماندان سه سنگوریان حال تخت میگی خماندان سه باید مرسته او کو کمبل زی بورتا ورتا کو چورلا که باید بیرتا ولیگو خماندان سه زما پا امر پانشوی تاسی طولو تا سزادر کو طول لاشی خپلو زیونو تا زر کوی زرکوی واخ مزای کوی منډکای منډکای زرکوی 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 بیرا وکای بیرا وکای ته هغه مخاوري سه زرکوی دزه وکای کاري ورته خلاص کړ زرکوی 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 بیرا وکای شاته ګرځو زرکوی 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 حالا انور هم زرکوی نور هم زرکوی خیز ماریا خیم قماندان صاحب بزای سر دول مکفی طول و جل که گل تسلیم شای حسنگا بیشرا پاستا بزای خبر کول دیر شوال هم دلدر ساو باسم خط باون دی داکترا کپیان سنگا دی ارزا کدائی خود سیدالا دیر خراب دی مشا بام دی دګی دړانو شمیر ډیر دی ډیر واخل پر نشه خپلې مشره جلیلا ډاکټر رښتیا وایي کرا کرا شاته ګرځو ته جمال وباسا مونږ در پسې جلیلا مجاهدا زر کو وزارت په شاکه چې زو امره پر ځای کې کوم ناس ډاکټر ناراضی اصلي درته مې وویل راځي شاهینا آخر امراغلی ڈاکٹرا پوهیگم چه دخپل حالتا دخمانیه دی ماینه تو پایلی تا پتا ماوم دزدکا ولشم چه ناروخ سری وازی وغا گیگم خوزه آسلی سچ ڈاکٹر وای ساما دزدکا وا استاد دی ماینه تو پایلا پا دی راپور که دا ڈاکٹرا گورا پام کوا چه ما تا بد خبر رانه که زل اصلی سر واده کوم مو وش نه خوبت سرات موایا اپا زین حقیقتونو پوشه الا دین او رستا پاسانی سر جوان وکی ده دیل پارا چه تاسکار یاو دو بریخنا شکنجه دلی دلی دا نوستا ماینات پا دیر دقت تر سارا شوی هر سا دیورولوژی پا راپور کشتا دی دی راپور لمخی داسه مکاو داکترا دی عمر تر پایا با دی مخشم سیختن نشی یعنی لمانه مردی خیسی دا زپلار نشم که دل حمده سیده دو اسلو پارا هم دوم ندر توائده شم در مالین دی دوام کبی دی وقت پتره دو سر بستا مایناتو کو مناهی لکی گشاهی نا ماینات
سمه ده دا سمره وخت نیسی ډاکټره یعنی زخه کیږم نه اندېښنه مه کوه په دې خبرې به ستا نه پرته بل هیڅوک هم پوه نه شي هغه ډاکټره پرته له ما نه باید بل څوک پوه نه شي ته هیڅ اندېښنه مه کوه په دې راپور ستا نه پرته به هیڅوک هم پوه نه شي خبره وه ډاکټر څه وویل شاهینه هیڅ کومه ستونزه نشته د یو څه وخت لپاره باید آرام وکړم همدومره له خدای نه ډېر شکر کوم شاهینه ډېره وډاره شوم چې موږ به واده ونه شو کولی زموږ ماشومان به پیدا نه شي دا به شرفان له کوم ځای نه پیدا شول او مخکې مالا ته فون وکړ چې کوم ځای چله چا سره لوبه کوي ها زوز مره مجاهده بی شرفا رازیلا تا ختم شوی رازیلا بی شرفا مردار دکم ها بی شرفا مردار دکم ها رازیلا بی شرفا هغه ته په شا کړوې بې شرفه وار مه کوه وار مه کوه ګور زه اسیر یم داسې چلند مه کوه اسیر سره داسې چلند مه کوه بې شرفه رازیلا ته مې اسیر نیولی ها ته سوله غوښتونکی یې ها نه غواړې چې وینه تویه شي ها ته یو دوه مخی رازیلې بې شرفه بې شرفه تا غوندې رازیلاندې هېڅ نه وي دی حیوان غونې د پوسټ کې وباسه ټوټې ټوټې نه کاو ما کاپا خیر د قربان نشم داسې ما کاپا ما کاپا جانلا ته څه کاوې صبر وکړه خوشېکا خوشېکا دې رازیل مجاهد شهید کې قومندان صاحب دې هلاک هغه په شا کړو قومندان صاحب اما شو دې رازیل مجاهد په چارو واهلای دی بے شرافا رازیلا کماندان صاحب د سید حالت خنه دی کماندان صاحب زماره ګرانا کماندان صاحب دا به خپل سویت اخیسته و دا مې په نصیب کې نه شو چې زه یې ورته په غاړه کړم زما له خوا ته د هغه ته په غاړه کړه اشهد الله اله الا الله واشهد ان محمد عبده قومندان صاحب را نږدې کېږي جلیلا شا ته ګرځو قومندان صاحب زه در ازیل بیا یم جلیلا اندېښنه مه کوئ نه یې وژنم خو د وژلو لپاره به ماته ډېرې سارې وکړي پاڅېږه بې شرفه پاڅېږه مخکشه بې شرفه سنګوریانو قدم په قدم شاته ګرځو
اخبار شاهدان هم زان سره وړو زر کوي بے شرف رزیلا زناورا حیوانا مجاهد څنګه شهید کو ها وار مکبا وار مکبا از یا واسیریم از دې اسیر نه ولیم داسه مکبا داسه چرته د پدم بے شرفا چخی وها چخی وها چخی وها نور هم چخی وها چه غرونه واوری دی شهیدانو وینا موږ نه پریدو چې هم داسې په ځمکه پاتې شي چخی وها زرکاوای الله شانه حمله روان دی الله هر اخوانه مکلمان کوي زما گرانه زویا زما نازولی زویا زما گرانه زویا لاسلی سره هیڅ کلم داسې ژوند نشم کولای زه حق نه لرم چې پاسلی داسې حالت راولم باید لاسلی نه جلا شم شاهینا زه تا پسې ګرځېدلم ته دلته څه کوې هېڅ ومې غوښته چې لږه تازه هوا واخلم څه خبره ده شاهینه کومه ستونزه ده خیم خیم خبره نشته باید و تاوایم دا باید پوهاشی حال تا دی زلال اصلی شاهینا دیر وار خطا دی کم خبره دا خیره دی زلال خوری قرارگا که خبر شو وای چه قماندان سخت ناروغ دی حالتی خرابه دی مر کیگی خیر که خدایا آقا روختون که دی اومون خبر نیو زیو زلی پختنه کوام شاهین چلو کوم سخت حالت سره مخ شوې لامل ته یې ته اوس هم زموږ مخ ته راځې اصلي زه نه غواړم چې تا به وینم زینب شاهین زما په خبرو نه د قمندان په امر سره هلته تللی و اصله ولې داسې چلند کوي خو هغه نه پوهېږي نور نه مه خفه کېږه زینب خورې مه ژاړه راځه حالت څنګه دی اوس لکه خدای قماندان صاحب قماندان صاحب وایا هاکان زویا خیرات دی زه نه غواړم چې تاسو نارامه کم خو ځینې مهمې خبرې دي چې زه باید تاسو ته ووایم اورم زویا ووایا قماندان صاحب الی ناروغ سره لیدل منه دي باید ورسره خبرې ونیشي باید نارامه نشي هیله کوم له دې ځای نه لاړ شئ خو هغه له نرسې درته مې وویلې به وځئ د ناروغ د ژوند مسله ده بخښنه غواړم د ناروغ د ښه والي لپاره باید همداسې وکړو کوم نوی خبر شته د قماندان حالت څنګه دی موږ معلومات نشو ورکولی له هغه نرسې نه پوښتنه وکړئ سمه ده اغلې نرسې اغلې نرسې
اغلی نرسی په هر حال ډاکټرانو د زهرو ستونزه حل کړي ته زهرو ضد درملی هم ورکړي درملنه یې خامخته روانه ده جنرال ښه کېږي یو ډلګۍ مشر راغلی و جنرال له هغه سره خبرې کولې ما یې مخه ونیوله دا چې جنرال ښه شوی ډېر خراب کار وشو که خبر شي چې ما له ډلې سره څه کړي نو زه ختمېږم جنرال باید هرومرو مړ شي نه زه هلته درلیږم بله د جمال عملیات په څه حالت کې دی فکرات که هغه د سرحد نه را تیر شي نور هم ستونزه زیاتېږي سمه ده ښاغلی همدا اوس یې وچاره کوم بله سلام مروانه څنګه زه یم فکرت تا سره له ترکیې نه خبرې کوم ښه یم اوس ته دا خبرې پرېږده له دې خوا نه یوه ځانګړې ډله د هغه جمال د نیولو لپاره سرحد نه تېره شوې ده او ستاسې خواته درغلې ده اوس مهال په کوبا کې دي او په هغې سیمه کې دي او هڅه کوي چې دې خواته راشي یو څوک هلته ولېږئ هغوی باید دلته رانشي او جمال باید بیرته اخواته تیر شي سمه ده تاسې پوه شوئ سمه ده ګوروبه ښه سمه ده وار د جنرال دی اورم سمه ده زه همدا اوس روغتون ته ځم نور نو ستا په وړاندې یوه نوې نازه ولاړه ده سردار قومندانه یوه نوې دښمنه دې ولاړه ده کړی یو حالت خراب معلومیږي موږ باید څه وکړو رښتیا وایې ډاکټره تاسو د بریز لاندې راغلی یو ډاکټر جی هغوی ختم کا ماشاءالله هغه ځاینه لرې ښه راکټ وروي ماشا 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 ای امونگی وانا شو آشان لای امونگ می امرا شوی ازرکا وارکا ازرکا وا ای او بل راکر دن وارکا انا شاید اختر لای اما خوشی کر او با گور بی شرفا از مانوم هم تابو جورا ون که دای زل دیورون سر بالا دیم دنه نلر شی دنه نلر شی احمدا او گورا سوگر روان دی پلانه دیر چوک دی ریس کردی اندیخ نما کوئی ترکس کردی راستی زرکوی مخ کشی مخ کشی زرکوی مخ کشی آورای زا دلتایم دلتایم به شرف رزیلا گوله اخلاص شویدی دازی بکای دازکار بوشنای مردار هم دی رزیلا آه.
وسله دي وغورتابا وي ولي وي ولي دا مردار كاي وي ولي وي رجلا بشرفة از ما جوان ده وش خوره جوان ده اوسه اتا سوكي نومي احمد ده از ترکیم تا دلتا سکبی احمد از ما میرمنه لده زینانه ده لاغی سرمی مینه اکڑه دلتا راغلم دا چه حالات ده قماندانا احمد لما سرم راسته اوکا داسې کوم ځای شته چې دا ځناور پکې پټ کړئ زه باید خپلو ملګرو سره مرسته وکړم سم همدا اوس باید لاړ شم دلته راشه دلته راشه دا واخله زه دا بیا یم قومندانه مخکې شه زرکاو مخکې شه ازور ما همدا و ما ته وګورئ اسا اسا ټول زور هم دومره و ډاکټره آرام اوسه ادا دې نه یو راشوي ازر که و ما والله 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 ډاکټره پروت وسه په هوښه شته سما ده اما شا ان اوګدل دا باند باندې شو ها دې نه شو سما لای ادا زنا ور پالا پسې موږ پسې را کوټو نو واره ویټه سي کوي اما شا پرېبا کمړه کېګو او چې په خندا سره مړ شو راشه به شرف آنو راشه ډاکټر پروت وکه پروت وکه دلګه مشا ملګری اته چیرته وې ملګری پراته لته نه دا نه کته مخه ته نه خط میګه تاسو دی څنګه مشا زمره زرکا وته مونږ ته لاره خوشې کړه دا کله باندې باید لمای زوی سخمان انسه هر تمرا غبار جوړاون کې بامونه لاره وي خورتا وای لجلین سره یو ځای زر کوي پام کوي ته هم دا کړه زر کوي راغلم راغلم صبر وکړئ زر کوي دازه وکړئ موږ ته څه نه ښکاري قومندان صاحب دوی چېرته لاړل د جنرال د وژلو یو پیچکاری دې همو نشو کړی سر پورې پیرهداران ولاړ دي پیچکاری کول ورته نشونې ده کومه کوټه کې ده لومړی پوړ کې څلورم نمبر کوټه ته یې کړکۍ خلاصه کړه نور کار مه لاره سمه ده دا چې مړ کېږي او کنه مړ کېږي اوس به یې وګورو ساخ گیر پاتی او ټول ستړي شوی دی او په یو پردي هیواد کې یو مونږه سخت په دام کې وګرځولو جلیل هم داسې ده د مخابري اړیکه یې پریکړه مرا سام نه شو غوښتلای په دې هم نه پوهیږو چې په جنرال څه شوی ګور ورورا زه د جنرال د ډلې اواز کاریم نوم یې افسر شاهین بلود دی بخنه غواړه قومندان صاحب انا شه دننه کېدلای اسامه ده زماریا بخنه غوړم اسامه د زمریا زر کا مخ کې شه رضا اس خبره ده اصلي
مسئلے ته سوای درمن نه يم خو هغه جلی نازلا و شاهینا کومه جلی نرسا چې د جنرال کوټې ته د نن نشوا خاینی رزیلی و در اگه تو سوگیه دبانده و وزا دا جلی تر هگره دا اغواری چی جنرال وجنی شاهین تختی و در اگه و در اگه مسختا چه؟ و در اگه وصلی به وغرزوی کنانو تاس دواره سوری سوری کوام وغرزوی رزیلی خزی زبه هر عمر استاد کارونه حسابی در کوم ماشا از این کسان شا چه زر باید روختون دوره سیگی کانانو سونزه لویگی کماندان سایب پا دیر دول سر مخته نشده سوو کو ما خوشه کای دا کار بلا لاره نلری آقوی ما تاسده نپریگ دی دا خبر ما هره بخواه والی والی ها بشرف ها والی ده ده لپاره چه ساسی تیره خلکو ده کاره نشی ها از استاسو ده خوالی لپاره وایم قماندانا غلشا غلشا از موگ ده خوالی پاره فکر کوی بشرف رزیلا اصاب نمه خراب او کننو هم دلتا ده خخوام رزیلا بشرف ها جلیلا یاو موتر باید پیدا کو چون سر حتا ورسوی ها کسان چې ټپی شوی لوی نه ځای کوي مړ کیږي ماشا اوس دومره جدي حالت نشتا ا ټامپون میکړو خو هغه ک د ټامپون ټاپ مکرو به شه نو بیا حالت خراب کیږي قومندان صاحب زه یو موتر لرم کیلی واخلا عسكر دې روغ رمټلې دې ځای وشغوره د موتر بدل دې در کوه احمد له هواد نه مې دي قربان وي قماندان داسې خبرې ما کوي یو موټر څه شي دی آفرین دې پتا احمد ا تاسو مړ یو کسانه بشرا پتا او با اخلاق زناورا هه وګورا ککارا دې اخرى ماته نه هغه ته وګورا او ګورا انسانيت ته وګورا دې ته سړای وای دې ته سړای وای تا زناورې وحشي دې خیانت حساب در سره کوم کزه دې اسکارو لاس کې پاتې شوم از ما کسان اتا نپریگ دی ستا طول بی خوب و نیاد لمای زوری خبری مکوه خبری مکوه بی شرفت تر چامخ که حقه تا گواه کبی را جلا جلیلا دست مکوه ما تا وکشا بیادا بی مکوه کننو دا اگد اگد واغونا دیدن تا پریکو بی واغونا باشی از ما بخبر پوشوی رزیلا تا پیان ده هم پورته شی زر کوای زر کوای زر کوای لگا بیڑا وکای زر کوای بیڑا وکی زر کوای کماندان سای موٹر ڈاک شو ماشا ادی موٹر که ٹول نسا ایگو من پاتی کی گی کماندان سای تا سی لار شی ناسی نشی که داج کلی واخلا تا دوی لده زنه او بس حالا زر کوا پورته شد
خو قماندان سه رمضان زر کا خبره پوش در ته میوای لار شي زر کا وای تا پیان رختون دا رسو کنه نو شهیدانی گی زر کا وای بلارا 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 منډکا زویا څه خبره ده په ترکی ژبه وغږیږه کسانو زمونږ په کور بریدو کا کومو کسانو ترهګرو نه بلارا د ایران ملکی کسانو زمونږ غونډیانو شکایت کړی چې له ترکس کو سره مرسته کړي خو وای دا اسکر پښتنه کوي سمه ده زویا دوی ورو مرو د سازمان جاسوسان دي تاریخ وای احمده هغه یا څه کوي چې جمال واخلي رمضان مواد راغی زر کا وای حالت ګډوډیږي ملګری دی ونه ځای کوي زر کا وای زر کا وای زر کا اوس مره موټر وسغلا او زر کا وای ډاکټر ته دې بشرف سره پاتې شه سماده سماده ماشا اپا کوم دوشا جلیل زر کا چې زو مخکې شه احمده احمده هغه خوش کوي لمن نه څه غواړي احمده خبر خطایا پلارا اپا کون دوشا دوسو دی دوی دی سازمان جاسوسان دی از ما بی اولو تر اغلی دی تاسی واجنی دا جاسوسان دی در تجواندی نپیدم دوی اخبال آجال پسی خفر شوی دی قماندان صاحب تسلیم شوی جمال را کش کننو دا کورانی وجل کی گی بین شرف اونو خواسی گیر تاسی هم مرداری کش جلیلا کلابان شو به شرفانو کورا نه خوشه کوي کننو دارازی دلتا واشنم که تاسی دلتا ده جمال دو وشل لپر را خلیفای نو جمال بو از وقت مرشوه وو استاسی دنده ده حق روغ رمت بیول دی دا تاسی تا ورستای گوافته جمال موک ترا کوي موږ هم تاسو ته اجازه درکوو چې لاړ شئ که سرزوري وکړئ لومړی دا کورنۍ وروسته بیا تاسو وژل کېږئ زموږ له امله اوس بې ګناه کسان وژل کېږي جلیلا دا رزیل ورکه وو قماندان صاحب پاڅېږه د بې ګناه کسانو ژوند له ګواښ سره نه شو مخکولی جلیلا د بې ګناه کسانو لپاره پرېږده چې دا وژغورل شي پرېږده جمال در کبو کورانه خوشه که ما شما ده وقت لار شا احمده احمده هر سمه چی بی یه آره بیا سر مخام خیگو جلیل شاتا و جمال خوشه که زورک شا به شرفا دازی بکن دازی بکن زر کبای دول بو باش نای زر کبای دازی بکن زر کبای رازی لانو دول بو باش نای دنه نشای دنه نشای جلیلا مونږ تیر وطنه وکړه چې په هغو ورځې لنو مو باور وکړه ماشا اته واده اولاد کتر هغه دې موږ باید څه وکړو تر څو چې موږ سره مرمۍ وي تر څو چې سمو په ځان کې وي جنگي ګو زماریانو وروسته بیا امانت خپل سیکتن تسپارو به شرفانو تاسو سره یو ځای جنگیدل ما ته د ویاړ خبره ده تر دې ځای پورې ده که زما په تاسو پورې څه وي زه تاسو ته خپل حق بخښم تاسو هم راته وبخښئ بخښلی مې دی قماندان صاحب ډاکټره بخښلی مې دی اته اته مې هم بخښلی دی ملګریه دا ته څه وایم ښه بخښلی مې دی اما څو کاله لکه دې ورځې لانه غوندې ژوند وکړه الله داسې ناوړه ژوند کولنه الکه تاسو غوندې چې په غیرت مړ شم نو ډېره ښه وه